گل لرم عنبر لرم دلبر لرم خلقا پیغمبر اول لمبر لرم مالک العالم مبارکی راکلی داغ خپل کی سبت پٹولو بر لرم گل لرم عنبر لرم دلبر لرم خلقا پیغمبر اول قسمت پټولو بر لرم دا خپل قسمت پټولو بر لرم ګل لرم ګل لرم عنبر لرم دلبر لرم خلقا پیغمبر اول لمبر لرم مالک العالم مبارکی راکړی دا خپل قسمت پټولو بر لرم اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع کوم په نامه د رب ذوالجلال پیر محمد صاحب هماغه مدرسه ده سوره د مخ کې تاسو دې مدرسې لپاره چې دی یو دوه بیوټیانی هم چې دی ډونیټ کړی وي د دې طالبانو لپاره دا یو پسمانده مدرسه ده چې په دې کې څه د بیوټریانو ضرورت د سولر سسټم او دغه شان د نور سجونو هم ضرورت و خو تاسو خپل وخت مطابق چې کومې دوه بیوټریانې ډونیټ کړې وي نو الحمدلله تاسو ویډیو کتلې وه هغه هم تاسو چې دی راستولې وي دې خلکو له نن الحمدلله ستاسو په تاون باندې دې کاري صاحب ریکوست کړی و مونږ یو فل سایز چې دی یو پی ایس روډو د دوه بیوټریانو دپاره چې څنګه دې کاري صاحب چې دی مطالبه کړې وه او دغه شان سلور پکې تاسو کتلی شئ په دې سکرین باندې سلور پکې دي اے سی ډی سی هغه سلور پکې مونږ هم وروړو دلته به ټوټل چې دی لس پکې لګي زما اندازې مطابق او ان شاء الله دغه سلور به مونږ لګو نو مونږ دغه نیوی ولرول اے سی ډی سی نن سبا دور د اے سی ډی سی دی نو کاری صاحب را سره موجود دي ستاسو یو جهان مننه پیر محمد نعیم صاحب کاری صاحب دا زمونږ چې دی هغه ورځې دوه بیوټیانې چې دی راستولې وي ستاسو د مدرسې ته بل چې دی دغه یو فل سایز چې دی یو پی ایس دی او سلور اے سی ڈی سی پکې تاسو لپاره ستولې دي د نعیم صاحب خوراکه ده د کینسر بیمار د اخیری سټیج کې ده نو موږ غواړو چې دا تاسو د هغې لپاره چې دی خصوصي دعا کوي او نعیم صاحب خپل هم چې دی بیمار دی نو د هغې لپاره هم چې دی خصوصي دعا کوي او دا ماشومان هم دي نو په دې طالبانو به هم بیا لږه دعا کوي الحمدلله رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب إله العالمين زمن صغيرا كبيرا عمدا سهوا طول غنهن معاف آمين پروردگار موږ د هر قسم شور او فتنو مصیبتونو نه وساتي پروردگار دا پیر محمد نعیم صاحب موږ سره الحمدلله ډیر محبت کوي مدرسو سره محبت کوي طلباء کرامو سره علماء سره محبت کوي پروردگار ته هغه سره محبت کوي پروردگار طلباء د طلباو د سر سورې پیدا کو پروردگار دا یو پی ایس او دا پیټریان او دا فقیر وړي الحمدلله ډیر ذات محبت کوي پروردگار ته هغه سره محبت کوي او داغه خوراکي بيمار ده کینسر بيمار ده پروردگار ته ولا صحت کامله عجله ورنکي اسبي بني مي پروردگار ولا مغفرت او صحت ورکي پروردگار ته هر قسم شروع او فتنو مصيبتونو نه وساتي پروردگار نور کور کې کوم پریشاني نه پروردگار پریشانانو نه وساتي پکا نیم سم ان الله پاک داغه صحت کامله عجله نیم سم لور کې او نور څه کوم پریشاني نه پروردگار هغه ختم کړي کاروباری ٹینشن بھی کور کے سم مسائل پر ودی کا ہر قسم شروع اور فتنہ مصیبت اور نو ساتھ صلی اللہ تعالی علی خیر خلقه محمد وعلى اله وصحبه اجمعین جزاک اللہ کر صرف اللہ رستہ سو بجن کی برکت واچی نعیم سے ڈیرہ مننا اللہ عزت کا خوشحال سی داتا سو قدیش دید پارا نعیم سے سلور پکی چرے نیشنل تپنیلا اغم چرے ولا راغشتلو دا دې چې کوم هغه پری دی هغه دی ورسره او دا فول سایز چې دی دا مونږ دی لا چې دی دا یو پی ایس را واغشتو نیم سیب یقینا دا تاسو کتې شي دا تعداد ماشومان دي
چې دلته سبق وي او د دې د پاره چې د پکو بندوبس او دغه شان چې دغه بندوبس نو نن سبا د سولر سیستم دور دی دا د بجلی پکو باندې کار نه کیږي نو الحمدلله نن 755 باندې دغه چې دی سولر سیستم دغه پکیم راغل یو پی ایس هم راغو دوه بیټریان هم راغل الله تعالی دې 755 کې برکت واچي او الله تعالی دې تاسو د دین د دولت نه مالامال کم چې زموږ کور کې ده هغه چې دی د کینسر بیمار ده آسیه خور الله تعالی دې د دې صدقې په خاطر باندې چې دی اغه لا صحت او کامله ورکی خو پوری دغه ماشومان دي د دین مستفید وي نو یقینا تاسو ته به د دې ثواب ملاوي ګو نیم سه الله تعالی دې تاسو لم چې دی صحت او تندرستي درکې تاسو په کور کې چې کومه تاسو فیملی دا ماشومان دي الله تعالی دې غیلم صحت او تندرستي ورکي او الله تعالی تاسو د زمینی آسمانی مصیبتونو نه ناګهانی مصیبتونو نه تکلیفاتو نه مشکلاتو نه په امان کې وساتي یقینا دا چې مدرسو له کار کول د خیر نه خالی نه وي دا الله په دربار کې د ډیره پاره چې دی ډیر غټ ثواب وي او تاسو مونږ یو ریکوست کړو الحمدلله د مدرسو مدرسې ماشومان د پاره وړل او چې دغه پکی دغه یو پی ایس سیستم دغه شان چې دی دا تعداد دی کې تقریبا 18 سپونه دی مونږ ته ویل چې 18 سپونه لګي او بل چې دی سولر سیستم دی هغه هم لګي تاسو کدی چې دا ماشومان دلته نور ته دی ناس دی دلته دی دالان نشته دی نو دی چې دی د دالان د فارم چې دی ویل خو ان شاء الله ورو وکاو الله به کوم استاد په تاون باندې دا کیږي او دغه شان چې دی د لپاره مزید د سولر شوب ضرورت هم دی نو نیم صاحب مونږ تاسو ته ریکوست کوو چې تاسو خپل وخت مطابق د دې سره ودرېږئ او د دې لپاره چې مزید الله تعالی تاسو ته توفیق او همت او طاقت درکړي چې دغه شان د دې مدرسې طالبانو سره ودرېږئ او د دې دغه شان خدمت وکړي شي یو ځل بیا تاسو ډیره یو جهان مننه او تاسو ته کوم صدقه کا الله تعالی تاسو ته صدقه په خپل دربار کې قبول کړي او الله تعالی دې تاسو له واسیه خور لا چې صحت او تندرستي ورکړي او الله تعالی تاسو ټول فیملی صحت او تندرستي ورکړي او الله تعالی تاسو له مزید همت او طاقت او توفیق درکړي چې دغه شان الله د رضا لپاره دغه شان مدرسو سره مدارس سره او دغه شان طالبانو سره او درګه چې کوم د الله د رضا لپاره دلته چې د دین تعلیم حاصلې الله تعالی ستاسو زکه په خپل دربار کې قبول کړي امين سم امين.